ولی د غنی او عبد الله فلوین سره بدل شول. خبریال ویفانی پر مطلب لیکلی راځو لته سره شریکو. په تیرو ټاکنو کې د ولسمشر محمد اشرف غنی ډیر فلوین اوس له ډاکټر عبد الله سره ولاړ دي او برعکس د عبد الله فلوین غنی ته راغلي دي. د بیلګې په ډول د غنی په پخوانیو فلویانو کې عبدالرشید دوستم، کاریل خلیلی، حاجی دین محمد، انور الحق احدی، عمر زاخیلوال او یو شمیر نورې سیاسي څېرې د عبدالله تر څنګ ولاړ دي. هم دا ډول د عبدالله پخوانیو پلویانو کې امرالله صالح، زلمی رسول، انجینر محمد خان، عبدالهادي ارغندیوال، میرویس یاسینی، احمد شاه رمضان او ځینې نور بیا غنی ته راغلي دي او امکان شته چې د غنی او عبدالله ځینې پخواني پلویان په راتلونکو څو ورځو کې هم له یو بل سره بدل را بدل شي. خو پوښتنه دا ده چې ولې دې کسانو له غنی یا عبدالله سره مخه ښه وکړه او خپل ټاکنیز ټکټونه یې بدل کړل؟ آیا ستونزه په غنی یا عبدالله کې وه که دوی په پخوانیو ټیمونو کې هدف ته ونه رسېدل؟ یوه خبره چې د لمر غوندې ښکاره ده هغه دا ده چې سیاستوال معمولا په خپلو ګټو پسې ځي، یعنی چیرته یې چې ښه وي هلته یې شپه وي. سیاستوال په ځانګړې توګه بیا ډېرو افغان سیاستوالو ته اصلا وطن، ارزښتونه، فکري سیاست او سرې کرښې مهمې نه دي. دوی په ډېرې آسانۍ سره خپل ځای بدلوي او د خپلو ګټو په خاطر له هغه کس سره هم اطلاب کوي چې پخوا یې دښمني او رقابت ورسره وو. نن که افغان ملت یا حدیل جمعیت عبدالله سره یو ځای شوی دی، یوازینی مقصد د اجرایه ریاست لاسته راوړل دي. دا هغه څه دی چې دته د غنی په ملګرتیا کې ونه رسېدل. له غنی سره د حاجي دین محمد ملګرتیا دومره وه چې زوی نصرالله ارسلا د پکتیا والي کړ. کله چې هغه له دندې لرې شو بیا غنی ډېر فام پرې ونه کړ. همغه و چې دی هم عبدالله ته ورغی. دغسې په ښکته طبقو کې هم ډېر هغه ځوان سیاستوال او چارواکي چې په دې وروستیو کې بېدندې شوي او د عبدالله نغاري ته ورغلل. یو مثال یې د کرکټ بورډ پخوانی اجرایوي رئیس شفیق ستانکزی دی. کله چې پرې پام ونه شو راسن یې عبدالله ته فنا ورول او که چیرې د کرکټ بورډ پخوانی رئیس اتم مشل هم وزګار وي، مطمئن یم چې هغه به هم اوس له عبدالله سره د خپل ورور لطف الله مشل په څېر یو ځای شوی و. دې دویمې طبقې ته هم د مشهورو سیاستوالو په څېر دنده مهمه ده چې باید دوی ولري. که بېدندې شي بیا نو لیونی کېږي. د یو وزیر په اړه مې اورېدلی و چې له لرې کېدو وروسته به یې د شپې د خوب ګولۍ خوړلې ځکه خوب نه ورته. د کمپاینرانو په وروستۍ طبقه کې بیا داسې ځوانان دي چې هغوی په 10,000 افغانیو هم ټوله ورځ مخالف نومان ته ښکنځلې کوي. باید وویل شي چې غنی او عبدالله همغه پخواني خلک دي، هیڅ بدل شوي نه دي. صرف د سیاستوالو او کمپاینرانو د خپلو ګټو په خاطر ځایونه بدل کړي. دوی که هر څومره خپل کار د وطن په ګټه هم توجیه کړي، خو رښتیا دا ده چې دوی د شخصي ګټو په خاطر خپل سنګرونه بدل کړي دي. که داسې نه وای هېڅکله به هم اوسني ټاکنیز ټیمونه په دې ډول نه وای.